الله ربي والإسلام ديني. لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن سيدنا وحبيبنا وشفيعنا وسندنا ورحمتنا ومولانا محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يرفع الله الذين آمنوا منكم والذين أوتوا العلم درجات. تيرو دريو جمودا سمودا علماء دا علماء متعلق بيان شروع كله او تیر جمعن بالخصوص دا علماء دیوبن او داغی دا کابر و متعلق بیان کرو که دا دین پا خدمت که او دا من دا خکل عقیده او دا خکل اعمال و دا اخلاق و تبارک دا دیوبن دا علماء سکردار دی داغی متعلق می تیر جمعن بیان کرو و دی جمعن که مختصر غن دیرتا یو سو خبر کوما بیا با در رمضان متعلق دتم یو دو خبر عرض کنم. رو ما تاسو تویلیو که علماء دیوبند خدای پاک به هر میدان که لوی کار آغشته آیا غط الزام دیوبند پا علماء دا لگی چی دید تصرف سر تعلق ندی پاتی شوی او دا چرلک دروغ دی سل پیسد دروغ. ما دا مولانا شرف علی تانوی رحمت اللہ علیه واقعی در تطیر جمعه بیان او دا طول و تصرف دا سرخیل حاجی امداد اللہ سے مهاجر مکی رحمت اللہ علیه واقعی مندتو. مولانا رشید احمد گنگوهی رحمت اللہ علیه زمون دا دیوبن پا کابرو کی لگ دا سخ مزاج خاون تیر شوید و اللہ تی دا دین داسی پترس داسی کن پترس داسی پترس خوالات دا دین دیر لوی کارا غشتر او یو دل دی دا یو واده پا سلسله کی تلیو نو چه دا واده رشتدارانو که خادی با داغی پا سلسله که لالنو لکه دا سوچراغ چراشا دا حاجی امداد اللہ سے مهاجر مکی رحمت اللہ علیہ ملاقات با مکو دیر نیک سلی دی و زمان دا اکابر و علماء دیوبن پیر دی اغا ملاقات با مکو نوچه ملاقات لا سنگ ورغی محاجی صاحب کو پیجنده چه مولانا رشید احمد گنگوهی رحمت اللہ علیہ خود دیر دلول پائی عالم دی دیر دلول پائی پا حدیثو که داغه سباز اقتباسات دا تقریر دا ترمیدی شریف دا کوکب الدوری پا شکل که او دا بخاری شریف دا لامع الدراری پا شکل که چاپ شوی دی که زیم پا داغه تقریراتو بانده با ویلوی علماء اکرام که پیگن و عام علماء دا غپا غط لیکل و تقریرم نپویگی دمرا دلول پای علم خدای ورکلید. حاجی زیب کو پیجنده چی مولانا رشید احمد گنگوهی او دلوی سڑی دی دلوی عالم دی او دا غدا خیالو چی دی دا خپل تصوف لان دی راولم او دی بیعتو کی نوچه ده ملاقاتو کنه حاجی صاحب وطوی چه او درش پیر آسر تیره که ده حاجی صاحب رحمت اللہ علیه مجلس خواجیباو اخو بطول ده زاکرین و مجلسو ده ذکر فکر ده تصوف او لوی لوی علماء برات دل و بیعتون بیکول و ذکرون باو نوانا رشید احمد گنگوهی رحمت اللہ علیه توی او درش پیر من سر تیره که وان رشید احمد سے بتوی چی دریش پی بزا سر تیرے کم خود گرد بیعت برا تنوے
زخ پلا دا حدیث و دا درس ننوز گارے گم درس حدیث میں دنو کداوے چی بیعاتو کنو دے قصو کے دنیم گوارے حدیثو ننیم ازگار نو زبا دا سنگا کم وینا بالکل تا تا زدہ بیعات نویم ندہ تس ذکر وزیپا خیم وی ادریش پہ منسر بحیثیت دا ملمستیا تیرے کا وی خواہ حاجی صاحب قول و مریدانو تاوی چی کرا ما کوٹا کے کم کٹ تے نو ما لخواہ کے دس دا کٹوا چاوے کہ دا شپی زماو دا شپی اوزیوی مولانا رشید احمد گنگوی رحمت اللہ علیہ وی چھے آقا کوٹا کے ما تا بستر سمکڑا چھے کم کہ حاجی صاحبو دا کی دا وی ما خو چھے ما سخوتن منزو کنو کٹتاو ختمو دا شو حاجی صاحب رحمت اللہ علیہ چھے راغ سنگا او اگل ایک سات خوبو کن سنت امداد چھے دا شپی پا اول عیسیٰ کی بسالی خوب کئی او دا شپی پا اخیری شپا کی بسالی تحجد کئی او دا اللہ عبادت پا کئی دو صحابہ کرام دی یو حضرت سلمان فارسی رحمت اللہ علیہ و یو حضرت ابو الدرداء رضی اللہ عنہ دا دوالو دوستانہ وان خدا غا زمانہ وچ دا دا پڑونی او دا بورقی دا پردہ لانہ وان نازل شوی سلو خضو با دا مخ دا پردہ دا یو بلننکول دا روس تو بیا دا حکم نازل شو دا دوالو رو رولی ونو سلمان فارسی رحمت اللہ علیہ رضی اللہ عنہ دا حضرت ابو الدرداء رضی اللہ تعالیٰ عنہ ملاقات للا ماسخوتن شپیلا ملاقات للا کلال للا اور روڑے دا ماسخوتن اسنگو لاول خو روٹے کے خو دیشوا دا غرمے نو کہ روڑے سنگ کے خو دیشوا نو ابو الدرداء رضی اللہ عنہ پہ روجوا سلمان فارسی سے بہتا بے روڑے خورا وے انی سائی منزق و روجہ دارے اما خور روجہ دارے کہ دو قتلنو دا ام الدردہ دا ابو الدردہ رضی اللہ عنہ دا بی بی جامع سخیرنے بے ہو صفی مفیم نوکڑے کم چے خد پکور کے کئی دا شریعت قانون دارے چے خاون کوری نو خد بزان صفا ساتی جامع بم صفا ساتی وجود بم صفا ساتی دا سے وجود شکل او جامع بدا نہیں استعمالی کہ دے خاون لتے کرکا ورش دا قانون دے شریعت او فقہاو زمون لکلی دی کہ خاون پکور کی و خد ازان نڈاو لے کئی نو دے خاون لدے دے خدو دوالو اجازت مشتا اگی دان ڈاو لے کلی نو جامع او وجود خل پل خیرن اپے پویشو سلمان فارسی پہ پویشو وی مالی عراقے مبتدلتن تازو اینما او داس خیرن جامع دے اچولی دے او جامع دے مگڑی وڈی دے او شکل دے مگڑ وڈی دا والے اگے و تا دیر خکول جوابو کو ناشنا جوابی و تا کو ویستارور ابو الدرداء چی دے داغت دنیا تا ستوجو نشتا مطلب ادا دی چھے ظاہر کے خویدا مانا واقشتا چھے اگر زمان پا جامو باندے و زمان پا وجود سکار نشتا دانوی چھے جامی دی خیرنے دی اوکا خیدی اوکا وجود دی خیرندے اوکا پاک دے خو پامینس کے و تا پٹ یا اٹکے ورواو رو کہ ما تے ضرورت نشتا جامی خو خلق علا پاک ساتی کی دا خاون خد تقبل اگر شرعی تقاضاوی او دا غد دنیا سر تعلق سر ننشتا طول رض روجی او دشپی منزو ندی نو دا ما کار سر چی جامع خشتا کم و وجود خشتا کم اشپشوا نو حضرت سلمان فارسی و دکی دا او حضرت ابو الدرداء رضی اللہ عنہ پا منزو درے دا سلمان فارسی و تاوی سملا او دش وی خوا دا ملما خبره من لے او دشو بیا پاسے دا چی منز کم وی سملا بیا او دکا بیا پاسے دا وی سم لو دشا بیا او دکا چی اخیر شپشوا یو سپاسا چی پاسے دوالو دسون اکل منزون اکلل نو سبی ازان سر نیغ نبی علیہ السلام لراوست نو حضور پاک دا حضرت سلمان فارسی علوی وی سیب دا مرگری خو طول ارم امیشه رو جی نیسی اوی طول شپا منزون اکی او دا بی بی حالی موتاوی چی بی بی اخیرن جامعه او خیرن وجود ما و تاوی دا ولی دا پا بد شکل جامی دی دو
دا ګډوډ سر دی دی او ګډوډ وجود دی دی وی ستا د ایرور د دنیا ساجت نشته ما ته څه ضرورت ته چې ځان ورته ډولی کړم. نو نبی کریم صلی الله علیه وسلم حضرت ابو الدرداء ته مخ راواړو او ورته څه وی وی اے ابو الدرداء ان لنفسک علیک حقا وی ستا د نفسم پتا ګورې حق شته ان لزوجک علیک حقا ستا د بیبی پتا باندې حق شته ان لجسدک علیک حقا ستا د وجود پتا حق دی ان لعینک علیک حقا د دې سترګم در باندې حق دی اعط کل ذی ان لزورک علیک حقا د میلمم در باندې حق دی نو اعط کل ذی حق حقه هر حقدار په خپل حق ورکا کته دا وی چې ټوله ورځ بروجی نسم او د شپې به مونځ کوم او بیبی تقاضا د هغې حاجت به نه پوره کوم نو ګناهګار شي د هغې حق پکار دی چې ته پوره کړي. ډېر خلک اوس هم داسې زه واده نه کوم چې د خدای راضي کړم. ډېر خلک نیکي په دې کې ګڼي تبتل اختیاری نیکي دې ته وایي چې وعدو نه کوم چې د شپې او د ورځې الله راضي کړم ولې که وعدو کوم د ښځې حق به وي ډوډۍ به ولا پیدا کوم د بچو حق به وي نو د خدای د عبادت ته به هغه هغې ته به مې توجه نی. دا غلطه طریقه ده. وعده کول ځان له عبادت دی. عبادت یوازې مونځ او نفل نه دی. عبادت یوازې ذکر او اذکار نه دی. وعده ځان له عبادت. ښځې ته نږدې کت ځان له عبادت. ښځې ته په خوشحاله نظر کتن ځان له عبادت. او بچی راوړل ځان له عبادت. او د بچو تربیت کول ځان له عبادت. او د لوڼو تربیت کول ځان له عبادت. او ښځې بچو له رزق ګټل دا بیا له عبادت شو. او کورتا ډوډۍ او میوه بچول راوړل دا ځان له عبادت شو. نو کمبخته د دو نفلی منځونو د پاره او ذکر او اذکار د پاره د دنیا عبادت پرېښود. مون خلق عبادت بس دقې ته وایو چې صرف تسبیح اړوه او یو دوه رکاته مونځ کوه هغه هم د ریا بس. دا ډېر لوی نیک سړی دی او د عبادت ګزار دی. قسم دی چې ټوله شپه ته نفلونه کوه او دا ټوله ورځ روجی نیسا. دا سړی یو طرف ته که او بل طرف ته یو سړی وعدو که او د واده نه د هغه لس دولس خدای مسلمانان بچی پیدا کړل او هغه ذکرونه کوي یا منځونه کوي قسم دی که دغه عبادت ګزار دی واده واله ته د خدای په نظر رسي. د نه خو بله نسل پیدا شو د دو بچی راوړل او څلور یې راوړل د هغې نه پس نور نوسی پیدا شو د هغې نه پس کلوسی پیدا شو د لور اولاد او د زوی اولاد تر قیامته پورې به څونه زره ترې پیدا کېږي او څونه لکه به پیدا کېږي. دوی کې در ورځ یو ځل هم لا اله الا الله وي څونه به ترې جوړېږي. دا غټ عبادت نه دی. حضور پاک واده نه دی که اوس هم ډېر خلک دی ته وایي دا چې ډېر نیک سړی دی. ولې نیک سړی دی؟ ما ته به خپل یو سړی یو سړی یادو ویو ډېر نیک سړی دی. مې ویل وی د خدای د پاره خپل خواهش قربان کړی دی او وعدې نه دی کړی او بالکل نه وعده او نه بچي معده یې جلا دی ناروغ نه دی. ګنی مې ډاکټر لی بوځی ناروغ نه دی نه جوړه. پیغمبر عبادت او جنت د پیغمبر په طریقه کې دی او حضور پاک یولس ښځې کړی دی یولس بیبیانې کړی دی. صرف دو پیغمبرانو ودونه نه دي کړي یو حضرت عیسی علیه السلام او یو حضرت یحیی. عیسی علیه السلام ولې وادونه کړ؟ یهودیانو په نوجوانۍ کې په دشمنۍ وولید او خدای اسمان ته وخیجو او چې راکوشي واده به کوي د حضور پاک په امت کې. او یحیی علیه السلام د یو یهودی بادشاه خلاف فتوا ورکړه هغه ظلم کو نو هغه په علاقانه کې شهید کړ. وعده ته جوړ شوی نه دی. نو وعده د ټولو پیغمبرانو طریقه ده او وعده په بعضې موقعو کې واجب دی. نو واجبو ته نفل عبادت رسیدی شي. سنت موکده خودی نو سنت موکده ته نفل عبادت رسیدی شي. مونږ خلق نه پوهېږو خو چې څوک ناشنا کارو کې مونږ وایي دا خدای ته رسېدلی دی. بلې پېښور کې یو ځل ما سکول وې په دې موچي لړه کې خلکو به وی یو پیر دی متیازې نه کوي او دس نه ما د نور کوټ او دس ماته کوي نه غټ دنیا به ور روانه وه. یاره ما وی دا به واقعي مونږ خو هلکانو سکول مې وی مې دا واقعي لوی بر دی چې نه دی رکوټ او دس ماته یو نه لوی او دس ماته نو زم ولا لاړه موچي لاړه کې یو دکان کې چې ورلم کنا یو بوډا بابا نه مې تپوس وکړ مې دا پیر صاحب ما اورېدلی دي چې نه دی لوی او دس ماته کوي او نه غټ او دس ماته کوي. ما ته وی ته ماسخوتن داسې دولس یو بجې راشه چې رضا غسوټه راته وخیم یې دې کوي که نه کوي.
نہ منستا نہ روجشتا او پا دکان کے وسر دا دنیا چرسیانو یو سخا بینو پا دکان چرسونا او کٹوے دا نسوارو دا ڈکا اسخا نسوارو بوئی او دا دنیا چرسیان او اداوی ازبرک دے و پیر دے متیازے نکے پا دا گا مانسیرکے پا دی مانسیرکے یو کسوس مر دے اگا سیبا بربن ننگا سیب بے وطوی استاد پاکستان دا وزیر اعظم نم نالم دا غی پیرو اگا یو وزیر اعظم تیر شوی اگا اگد غندی سو جنے جو سیبا جو اگد دنگ پا پاکستان مر قسم زیر اعظم یو غٹ اندرم پایا وقت دا غی پیرو ابا والا تا او سیبا یو روڑی وطا پوخ کردی دنیم تا دی خوماتا چا قصا اکلا او چورلت بربن بناستو نا کمیس نا پرتو لیوانی الگ از اون کیت پرتوق کمیس داغون دی او نور تناستی رشته و اداروغ دی که دا لیوانه دی لیوانه او خلق پا دل نه ذکر نه دست نه منز نه روجا نه زکات نه صدقه نه لا اله الا الله او خلق پا دل دا دنیا خذبم تیو سلی او چه چاله به یو ڈب ورکن ویدا و رسید او چه چاله به دو ڈب ورکن ویدا خود رومبی اسمان تاو رسید او چه دری ڈب به ورکن ویدا بس جنت الفردوس تاو رسید او هیل پاو بی لگ دا اقل لبکار لو زمارونو دن دا حضور پاک پتا بیدارے کرے جنت دا نبی علیہ السلام پتا بیدارے کرے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی وے اے بندگانو وے کہ یو صلی دا تا پدی یو لاس کے نور راکھ کتا کی او پدی بل لاس کے رد اسپو میں راکھ کتا کی خو دا شریعت پکی دا گوتی دا بند امرا کمی دے نو دا با نیک صلی نی دا با پیر نی دا با جادوگر و ساخری من با یو صلی چی گورو دا شریعت پرانا کی بوتا گورو دی دا اللہ و دا رسول تابیدار دیو که ندی اللہ و رسول وی آواده که آن که یو صلی بیماری و نکی اجودا خبره لیکن کتا واده پا دی خیال نکی چی دا واده نکم چی دی دا پورا عبادتو ندا خدا و کم ندا دی پورا گناو گتلا ناروا دیو کل ناجاید دیو کل گنانگار شوی در تا گنانگار ویم کتا دا سو پیر وی نوی دی دتا پیر نی او که یو صلی بیماری او دا دی وجه نواده نکی او یار نیک صلی وی ذاکر وی ذکرو نکی دا خلق و اصلاح کی نو دیر خبر دا دی نوی چی دا وعده دیر نکم چی دا خدا عبادت تا ازگار شم دا دی وی چی دا ناجوله ما تا عذر دی دا دی وی ما تا عذر دی دا وعده نا بس صلی پویگی ما تا عذر دی دا وعده نا وعده نکم نو دا سی دیر شتا که دا عذر دا وجه ناغی و دونه ندی کلی دا شریعت پا دینا چی دا شریعت تا وجه نکو نا دا اوزر دا وجه نا اور ذکرونم کئی ذاکرینم دی بلا موریدانیم شتا خلقو تینے کیم خودی دی بس ان اکانم پا دنیا دا مخصد تا لیکن زمارونو فرض عبادت تا سنت موکد نرسی واجب وطا نرسی واجب وطا سنت موکد نرسی سنت موکد وطا نفل نرسی نا دا انسان دا خز پسلی حق دے نا میلم پسلی حق دے شریعت کی راضی کی او صلی نفلی رو جانی ولی او دا یو میل مشو دا دا بل سوک میل مشو یا دی دا چا میل مشو او اگر صلی تی خپکی گی چی ما سر با دوڑے خوری دا نفلی رو جانی ما تا کی قضا دیو نیسی خواہ میل مدی نخپکی برزی بنا ما تای دا شپی پاول ایسا کی خوب بول دا دا حضور پاک طریقہ سنت تی کتا وی دا دول شپی عبادت کم دا دی غلط اوکل گناہ دیو گلد دا نفس باندے حق دے استرگو حق دے استرگو لحق ورکا دا بی بی در باندے حق دے بی بی لخ پل حق ورکا دا بچو حق دے بچو لخ پل حق ورکا دا دا بچو حق دا خذ حق فرض دے دیتا طول عمر نفلی رو جینی سے ثواب دے دیتا نرسی شکر دے چاچی ودو نکلی دی او کورتا سودا وڑے وخا وڑے ٹیپر وڑے باٹنگن وڑے پا دینیت وڑے کہ دا پا ما دا دے خذ بچو حق دے چا اللہ خوشا لشی قسم دے پا دے با دا لخدے پورا عجر در کئی دے کرے لوے ثواب دے گوار بچی تر کلیمہ خو لذکر دے خو منز دے وطا خو او بچی دے راوز جماعت تا دے بوتا دے تر دنیا نفلی عبادت نرس نو مولانا رشید احمد گنگوی رحمت اللہ علیہ وی چیز خو بودہ شو ما حاجی سے بمودہ شو وی چیز شبی سیسا تیرہ شو ما حاجی سے پاسے دا او چیز سنگ پاسے دا نفل عبادت شورو کل وی دل گو شرم ایدم وی میں گورا غسپینگیری بودا پاسے دا او عبادت کی نفلی او زدی و دپرو تیما را شدبم دا نفلو کن ویزم پاسی دما حالان که گرد شریعت پدی مسئلہ دیم کوئی کم که او عالم دا حدیثو درس کئی یا دا قرآن درس کئی او دی تحجد لم نپاسی نو پروانشتا
حضرت ابو هريره رضی الله عنه صحابه چې با او نبی علیہ السلام با اخر شپه کې تهجد وکړل دا غینې پس به ویتر کول. حضرت ابو هريره سه وی وی ما تخبل دوست محبوب مصطفی پیغمبر محمد مصطفی صلی الله علیه وسلم یو سو وصیتونه کړی دي. وی یو وصیت را ته دا کړی دی چې تبه الو د کېږي چې ویتر وکړي وی درمخ کی کا وہ بیو دکے گا ولی زبا دا حدیث یادول دا حدیث و خدمت پہ کاؤ نو تحجد و لبنشو پاسے دے دا دے خیر دے مکاو تحجد وی تر پاولش پکے کاؤ مولانا رشید احمد گنگو خدا کے حدیث تگوری جدا خدا حدیث و خدمت کم نو تحجد نشب کولے دا گا نفلی عبادت کم فرد را نہ پاتی کے گی خوچ وی قتل کی حاجی صاحب خودش پہ اخرش پکے پاسے نفل کے ویو شرمیدم یار آلہ سپنگیری نفل کی زبا دپروتے وی پاسے دم وی امام وسرا او دسو که نفل میو کر وی چه پا دوی مشپا بیا پاسه ده بیا می نفلو کر یارا وی ده تحجدو خون می ویلان ده که واقعی تحجدو که غمزش تکن اخیر شپا که منس کل ده که کمال ده دمارونو گوله ده روجه که زن بلد که روجه که رمضان که لگ وقتی پاسه یو پینزل لس منتا شل منتا ده خپل تیم نا لگ پا وقت پاسه کہ پاس ہے او دس ہو کے او دس نہ پس اترکات عام معمول دا نبی علیہ السلام دا تہجد نو شپگم کولی چی سلورم کولی چی دو رکاتم کولی چی دی سرزان بلد کے رمضان کے سڑے پاسا نور سر بلدے گی لگ وقتی پاس ہے بعض خلق والے پیشمنیم نہ کئی دا گناہ کئی پیشمنی کول دا دا پیغمبر علیہ السلام سنت تے او چسو قصدن پیشمنی پریدی چی دے نکم وجود تیم تاوان دے او دا سنت و خلاف وردیم کلا نو پیشمنی لازمان کوا نبی علیہ السلام فرمائی کہ تسحرو پیشمنیو کے فَإِنَّ فِي الصَّحُوفِ السُّحُورِ بَرَكَ پا پیشمنی کی برکت دے وجود ہم وصر خکیے گی او صلی وجود وصر طاقت منم چی او وقتی خوراک دے وقتی دا اللہ رحمتون ہم نازلے گی پرشتے برد دعا گانے موکی بہر کیف تحجد و خون میں ویلان دے کر دریش پی میں دیر اکڑے وی آجی سے اپتا میں وی کہ ماں تسا ذکر ہو خواہے اگر ذاکرین و مجلس کے بلد شما ذکر ہو خواہے وی ذکر اراتا ہو خواہ وی میں چھ حضرت اجازت را کا یو سو روز سرنور امتیر ہو وی تیر اک اللہ کا گوار ازدہ تنوی ام پخ پلا سوچ کوا مجلس کی او خواہ بلد شو کنا کم ماحول سر چھ سالی بلد شی داغی ماحول اثر اخلی سلویخ دا دری روز و پنیت و سر پاتی و سلویخ روزی و سر تیرے کلے او سلویخ روزی پس چی تا نو بعض انسان بیعت مو شو ذکرون مو کل بعض انسان تا کال پس خلافت ملو چی چاہتا دو کال پس سلویخ روزی پس حاج امداد اللہ سے پل خلیفہ کوا زوی اس خلقو تا دیخ بیعتو نا کوا او ذکرون نا کوا زمان پس ایتا اس پر پلالا گنگو کے کینا وی وی پیر دا زمانی تی خدا جوڑ کرو نو حاج مولانا رشید احمد گنگوہی سے وی بے گنگوہ کے دو بیانو جامع بے ونزلے نوی مالا با یوشی خوان راکاو جامع چے باغوی ونزلے نو جامع بے اچتو لے دے خختو لے بیرابرو لے اس ہم دا دو بیان جامع اچتائی اس خوپا مشینو نویزی چاپ سو بارو سو کوئی او چوکی اچتی کی او دے خختو لے رابرائی دا دو بیان نوی چے خختو لے بیرابرو نو آگی بو سر ہاں گندے کولو وی مالا باقی ہاں خون راکو وی او ما تا ہاں نخ کاری دا وی ما باوی که دا جامعی دی دا غل کانی لرا بریگی نو دا دا اللہ آواز کئی اللہ اللہ اگیو با ہاں آواز کو او جامعو با کلس آواز کو وی ما باوی که دا ہاں او کلس ندی دا وی اللہ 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 وی زبا دو بیانو تا پدینیت کے ناستم که دا مازلکی با دا وی دا آواز دا اللہ نمرو چتے دا یو سلی والا دا مدینه شریفینا جامعه روڑی جامعه پا دی سر دا پاسا که خواهد او تا خوشحالا چاوی سیب دا والی وی دا دا فلانکی اجی سیب روڑی دی وی دا خود دا بار ملکی دا انگریزانو دا ملک دی وی ما تم پتر چی دا انگریز دا ملک دی خود دا مدینه شریفی هوا پی لگی دلی دا او یو مجلس که ناس تو نو دری کجوری ولی چا دا مدینه منوری روڑی دری کجوری نو کسان گنو کجوری کمی وی نو یو مرگری تیوی دا کسانو شمیرا نو چی وی شمیرا لی وی دا ولی ولی ٹوٹی کچی ٹولو تاو رسی
کجوری وڑی وڑی ٹوٹے اکلے پوٹی پوٹی اکلے ٹولو تا چو رسی یو مرگری وطوی وی دوم رو سا جاتو چی پدی خلکو دے وی شری پخپلا پدی خوڑ دے وی وی دا دی دون پوچ خنے اکلے کجوری دی دوم رو پوٹ خنے اکلے مولا شید احمد گنگوہی وطا غصہ شو وی دا مدینی دا کجورو تزلیل دیو کو تا دا مدینی کجورو تا پوٹ خنے والے ہوئے که دا دیر والم دا خدا زمونگ دا ملک دا لویو نعمتونو نغت نعمت دی دا زمونگ دا کابر علماء دیوبند او اے چا یوزل پا مکہ مکرمہ کی سیلاب را غلیو نو کم چه مقام ابراہیم دی دا یو تیگه دا چه ابراہیم علیہ السلام با پیخ پیخ ہو دی او بیت اللہ بے جوڑو دا ابراہیم علیہ السلام پا که دا گوت دا بند امرا دا خپو نخم دا نا پس مکر سیلاب سر رو گردی دا او دا غیر نلک گوندی کانی جدا شو چه کانی تی جدا شو نا غیر پا تحفه کی مولانا شید احمدی گنگوهی سیب لر اوڑا کانی وی سیب دا دا مقام ابراهیم دکره دا اگه شاگر تاوی میده که او رانجو که گده که نا اگه کانی میده که میده او پر رانجو که گده که او بیا به دشبه چه سملاستر آغی سلی بستر گو که جولا چاوی سیب دا خود رانجو کانه نده دا خود مقام ابراهیم دا غر دا کانی دا کردی میده کلی دا نسترگی دا لخرابی نکی وی دا مقام ابراهیم دا رانجو نه بهترین رانجو بلکم دی دا عشقو دا محبتو دا منگ دا علماء دیوبند دا کابر دا مرونو دیا کابر اونا خدای دا دین دیر لوی کارا گشتی قسم دی مولانا حسین احمد مدنی رحمت اللہ علیہ مطالق دا مشور دا که دا شپی پا آخر شپک براغی نزمک تا بٹیت شو نو دا حضور پاک دا روزی مبارک دا پنجری خواب پخبل گیر پاکولا ابی پراخ کرد دیو بل شخصیت تیر شوی دی مولانا احمد علی لاہوری رحمت اللہ علیہ دوست نیز دے تیر شوید دا لاہور کے پاتے کیے دا او پا لاہور کے دا اللہ دا کتاب دا قرآن شریف دیر لوے خدمت کرے دے دیر لوے خدمت او دا کشف خاون دا ذاتی سکانو مور او پلار سکانو دی مسلمان شو دا لوم دیوبان کے سبق وی نو دا دیوبان یو سیٹو یاو نواب دا غلور پیغلا شوی وا نو نواب سیت دا فیصلو که چی دا لور بزور کوم خو یو عالم لبور کوم مرگرو سر مشوراو که چی لور می پیغلا دا دا یو عالم لبور کوم چا لبور کم اغیوی سیب دی دارو العلوم دیوبند تلال شا او ال تا چی محتمیم سیب سر یاد اغی استاز سر ملو شا نا غیتا ہوا ہے نو عالمانو پتخو غیتا لگی دا نواب صاحب امرا غیروری مو رشتدارانی مو دارلوم ترا دن نشو دارلوم کی تل دا محتمیم صاحب تا الوی نو پا چمن کی طالبان ناس یو طالب پاکی خواخ شو کہ محتمیم صاحب لورلل ویزا صاحب فلانکی نوابی ما اگو پی جند سنگ را غلی ویزا ما لور پیغلا شوی دا او نیت مکڑی دی چی عالم لیور کن نستد ترالی او کل عالمو بورا چی دا وجود دا صحت نم روغی او برابری لور والا ورکم وی سیب پا دی چمن کم یا ولی کولی دم خوخ شو نو که دا غیر لک واده نی کلی و خزه نی نو لاول بیدل ورکو او که آغا واده کلی خزه وی یا واده نگی بیا بل سوک رالو بورا ویستاسو سوک خوخ دی وی چمن که ولک ناسته ای ورش آواز وطاو کی اغیر او غف داو مولان احمد علی لاہوری رحمت اللہ اگه چیره و گفته ورته وی الکا تا واده کلی دی وی نا وی ده دی نواب سیب لور دا او تیخ وقت کلی نو که دیخ وقتی که اگه در تپ نکاک وی سیب زما خوی سم نیشت زما خو پلارم سیکو مور میم سیکاو زبا کی بسلمانی نمی کورشتا نمی روزگارشتا نجامیشتا نجوڑی نواب سیب یار سما سرشتا تو تا غالا که دا نی بلکل اب اختانوی کلی مفت شراب کوئی قاضی مس کلی دیر اخر غالا غالا ننکاتی مقرر شو مولانا احمد علی لاہوری سے وی
دا طالبان خو یو بل سره ټوکې ټکالې کوي. نو وایي چې ادیکا وخت ورځ مقرر شو ورځ راغله نو ما ته هغه طالبان وایي چې لکه جامې دې خیرې دي بله جوړه واچوه. مې چې زما خو بله جوړه نشته، زما خو دغه یو جوړه ده. یو طالب وایي چې لکه زما جامې شته زه به یې درکړم. سلی ته چې د بچرجان جامې ور واچوي ما شرم ہے. وی بل طالب وی هغه زما نه ډېر زیات نری و وی چې زما جوړه شته زه خپله جوړه درکم. یاره ما وی چې تم را سره ګپ لګې ستا جامې خو که مې واچولې خو که پرتوک به راته پتلون ښکاري. وی طالبانو وی داسې وکړه چې د نو زموږ جامې پرېږده سلخانې ته نه نوځو بلامبې لنګوا او دا خپلې جامې دې پکې ووینځه او بیا لنګوا بارو زه دا بوچې شوم دا خپلې جامې به دې واچي. وی دې هم را سره چل وکړه خو پوه نه شوم. وسل خانی ته ننوتم ام لمبل اوی لنگ می وو اخپل جامع می خی برابر وین زلی پا صابون او چه بار رو وطم و چوله من وی اوریاز و نری نری ساس که و چه ده نه کلی اوات یو خوالم و کلی بل خوالا قم جامع کم زیو چی که و ده نکاح و خراغه. وی اغا جامع می واجو لیو پا کلی چه دم سخر می راغه ده سخر رور می ده او خیال می دی قوم خلق وی اغی چی ماتاو که دل را پیدم وی پوی شو تیمونگ ابل از راغلی هم دقا جوڑا وا ننم دقا جوڑا دا او سلی چی را پیگی دا جامعه نمجه نی دی بیمار ندی خو جوڑا انزلی دا زان دا خیر نکاو شو وادو شو جنه چی مکور تا بوت لا حل تا مدرسه تا دا حل تا مزدوری کوا یو وقت دوڑای خده تا ملاوی گی بل وقت نملاوی گی او خده دا نواب سیب دا کور نیازبی ندا لوخی گدوت کور گدوت کور پردی دا کره جامعه قدی که سخر کور کردی دی ما سره نه خده جامعش دا نه پیزا دیر پا بد حال وقتی ریگی یو وقت خده تا روڑای ملاوی گی بل دو وقت نه ملاوی گی میوی خوادوشتن او خده دا میوه دا خوراکونو بلده مالدار کور جنس نو اوس خود وادوشی نو خده پا سبازی کل پا خواب پا وما رسته وما بیوتا دی اگه زمانه که با میاش سلویخ روزی پس لا یه خده می میاش پس کور تا لارا نو پلار تا پوسو کن بیتی اپنی شوهر کو کیسی پایا لوری دخپل جن لنبی مرگری خواندی سنگا و منتا یادی زمانه جنه و سبی کل مخصر بیتا کهو اوهو که دوڑه درک دخلا پلار دوڑه دی نشورا کولی نو دای سلیل دی ورکلم غر که دیکنم یو وقت دوڑه اشتا و دو وقت دنشت میوه خو بلکل پستر گو پا دوربین که مرات نخگر پور پردی جامعه بگڑه وڑه او تا سوائی ویلوری وی خواهن دی سنگا و منتا اجنه و تا وی وی بابا وی دا علماو نبه من دا جنت خبره ورده که جنت با یو داس خوشحالی با یو داس خوشحالی با یو داس خوشحالی بای وی ما وی چه خدای دا جنت با ملو شی که با نشی او دا با رازی و که نرازی. وی بابا داس خاون دی را لرا که موقع پیدا کرده چه پا دنیا که خدای جنت را کرده دنیا که می جنت منتی ده خیرت سر برا کاغو نیک عالم او برکتی عالم دا د خدای د پاره واقعي په دنیا کې جنت جنت ده. نو مولانا احمد علی لاهوری صاحب بوي وی دا هغه وخت او یو وخت تا کې اوس وخت احمد علی احمد علی نتا اب احمد علی احمد علی ہے. وی دا چې ماته جنت وی وی هغه وخت دا احمد علی لانو موس احمد علی ما د کشف خاوندو د کشف یو سړی ولا راغی وی په محله کې دوه مړي شوی دي فلانکی او فلانکی مړی دي. وی ایک جنت تو گئی ایک دوزخ کو یو جنت تا تلی دی بل دوزخ اصالی و تاوی وی سیب دوم را گتا دعوی دیو کلا دا سیخو نبی علیہ السلام منع کلی دا یو سلی تا دا نشوی لی که دا جنت جنتی ری پا دنیا که دا خاتمی سا پتے لگی دا نشوی لی که دا دوزخی ری دا خاتمی سا پتے لگی رس تو خدای نیکی توبہ باس وی میں نے تو کہہ دی آپ معلومات کرے ماہو استطاع سے معلومات ہو کے کہ معلومات ہو کر خبر رشتی آوا یو کس غالی تا مرے تا پڑے چولے و زانے وجلے نو چی سوک زان مل کی او مرے تا پڑے واتی خود کشیو کنو کم خوالا دوزا
او بل کس پہ ایکسیڈنٹ کے مڑو نو نبی علیہ السلام فرمائی صاحب الحدم شہید ایکسیڈنٹ کی جمڑ کی نو شہید شہید جنتی دے یو دل چاہے وہ جمعات تب ہوتا گورا دیتا کشف ہوئی وی دی جمعات کی منزو کا نوی جمعات جوڑ کرے وڈیر قیمتی علا وی دی کی منزو کا یہ دی ورنہ نہ ہوتا نو سوئی بہت بہترین مسجد ہے دل چاہتا ہے کہ اس میں نماز پڑھو دل خشتہ جمعات تے ظلم اقوال چپا کی منزو نہ کم لیکن کاش کے حرام پیسوں پر نہ بنتا افسوس چپا حرام پیسوں نے میں جوڑ شوئے نہ بہرام جوڑ دے چاہ جوڑ کرو دا غنے معلومات واقعی دل اللہ کوئی مولانا احمد علی سے پوچھ دا بہرام جوڑ دے سر اخکا تک وی ٹک ہوئی وی پنی ما ٹولے سود پیسے لگو لے نکشف خانوا زمارونو علماء دیوبن اللہ پہر میدان کے کانا غشتے ما تیرہ جو مندر توی تحریک ازادے کے پاکستان و اندستان چے ازاد دے دا علماء دیوبن دیر جوے کردار کلکتے نوال تر دا بمبے پورے او پغٹو غٹو شاہراہونو یو انگریز دے مسٹر تامسن اگر خپل کتاب کی لکلی دی وی دے اندستان پا غٹو غٹو شاہراہونو میں چکارو لگاو وی دا سی اونمی اونمونتا چی پیغی کی یو عالم پانسینو علماء اور پورے ویزان دو او یو جماعت تا ننواتم یو زیتا ننواتم یو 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 ماوی تاریخ لکنو ما تا اجازتو وی یو علاقے تا ننواتم نو دا سوزیدلو وخو بین را باندهو لگی سو وخو بین لکا وخی چی سوزیدلی نو ما چی معلومات واغشتل نو علماء دا اور بٹے بلا کلی وا دا انگریز تامسن تاریخ کلی کلی دی اور بل کلی دی او علماء پا نمبر و دروری دی و جامعی تیستی دی او یو عالم بربن اگا اور تور غرزی اللہ کوئی پاکستان ازاد شو او پلانکی صاحب خوب لی دلی دی ازاد شوی دا پا خوبون نازہ دی مادر طویز امون حاجی صاحب تورنگزی بابا جی صاحب رحمت اللہ علی دا ازادے پا تحریک کی دا شیخ الہن سرا پورا تعلقات او باچا خان اللہ دے مغفرت نصیب کی رحمہ اللہ اغم پا تحریک ازادے کے دا شیخ الہن سرا مرگز چاپا دے شوی دا پختنو قربانی ورکلا پنجابیان عمر کڑی دا سندیان عمر کڑی دا بلوچان عمر کڑی دا خود انگریز نفرت دا خلق و پا ذہن کی گوری ملا پیدا کئی ملا والا دا ہوئی چی دا انگریز نمازان خلاص ہے انگریز پلیت دے گندہ دے از اما دین دے اے دا انگریز پا دا ورکے امن خمدے دا دا سے امن نو دین خامن انگریز والے اخکلے شوید ترقیاتی کارو نا پکے کیدل راش استا پولو نا پرون جوڑ چوی دی بیاروان دی او دا انگریز پولو ناو گو رہے دا کم وحنا مضبوط پراتے دی دینن روڑ جوڑ کے میاش پاس بیاروانی دا غدا زمانی روڑو ناو گو رہا سم مضبوط پراتے دی دا غدا زمانی اسپتالو ناو گو رہا دا بالشار قیلہ دیو گو رہا دا سی دا نور علاقے گو رہا نو کارو نے دا لکول حج نے سوک نری منے کڑے من نے سوک نری منے کڑے جمعات جوڑو نے سوک نری منے کڑے ولی منگریز تختاو داری ملک نا علماء پا خلقو کیا جذبہ پیدا کلا ادا کہ دا انگریز قانون دے او دا من قرآن غلام دے من دا خپل قرآن دا غلامین او باسو او دا قرآن نظام او قانون خپل جوڑو لغوارو دا خپل قرآن نظام دا سوچ دا خلقو پا ذہن کی چا پیدا کلا عالم پیدا پختونم پاسے نیکانم پاسے دل تحریک شروع شو انگریز لال ختم شو دا انگریز پا شرلو کے دا علماء دیر دوے کردار دے زمارون دا پاکستان پا جوڑے دو کے دا اندستان پا جوڑے دو کے دا علماء دیر دوے کردار او کتے وے اندو خپل مذہب ازاد آو سکھ خپل مذہب ازاد آو مسلمان خپل مذہب ازاد آو دا اندو مذہبم غلامو اگوے دا خپل مذہب ازاد آو دا سکھ مذہبم غلامو اگوے دا خپل مذہب ازاد آو دا مسلمان مذہبم غلامو اگوے دا خپل مذہب ازاد آو نو ازادی دا مذہب پنم شوی دا او دا مسلمان دا مذہب ازادی دا غیر ٹیکادار بیا گوری عالم دے الحمدللہ دا علماء او خطوطا علماء دیوبن علماء دیوبن پدے اوطن پدے علاقہ لوے کردار دے او بیا عالم جوڑے دل دا دا خودے دے لوے احسان دا علماء پسے اس قسم سپکی ما دا تمخ کی بیو بناو آئے خواہ بدرت بناو آئے دا علماء دا ازار نزان ساتے کدہ تخیرہ نکی دا علماء دشمنی دا خودے دشمنی دا اخری دشمنی بنا کر او کم از کم ماتی رجوم امدتا ویسم دتا ویم کہ نیتو کہ یو بچی عالم کے خان
د چا بچی دی دا نیت وکې چې زه به انشاءالله یو یو بچی عالم کوم او په دې مه یارېږې چې که دې عالم کې ډوډۍ به څوک ورکوي ډوډۍ د خدای په لاس کې ده ښه ډوډۍ به انشاءالله العزیز ورکوي عزت به هم خدای ورکوي خپلې ژوند به هم خدای ورکوي او که د چا بچی لوی دی نو هغه پردي بچی خپل کوي پردي بچی پسې خپلېږي مدرسو سره مدد کوي کې مدرسو سره تعاون وکړو په دې مدرسو کې چې کوم پردي بچی سبق وایي ستا بچی شو کنه روحاني بچی دی شو ستا په پیسه باندې هغوی سبق وایي او ستا په پیسه باندې هغوی عالمان شو نو د هغوی په ثواب کې د هغوی په علم کې ستیسه پیدا شو دا څو خبرې خو مې په دې بنیاد باندې عرض کړې بله خبره د رمضان د روجو ده نن نه ګورې ناجوړه مې یمه ما بېګا پوره تبه تېره کړې نن نیت مې هم نو چې د به نن بیان وکړو در رمضان میاش الحمدلله ښکار شوې ده او در رمضان روجې روانې دي مبارکه میاش ته الله دې په خیر او په خوشحالۍ سرته ورسوي او الله دې موږ له د روجو د نیولو توفیق راکړي زما وروڼو یو خو دې پشمني کې لږ یو بوټې احتیاط کوې بانک چې کله اواز درته وشي چې پنځلس منټه پاتې دي دا نقشې چې زموږ په دې جوماتونو کې لګېدلي دي که نه دا ټیک نقشې دي ښه د دې نقشو له خیال ساتئ دا برابر نقشې دي د دې نقشو مطابق خپل روژه ماتوئ او د دې نقشو مطابق خپل روژه بندوئ او احتیاط په دې کوئ چې زموږ د اکثر د بانکونو اختیار چې وي نو هغه خو بانک خو عالمان نه وي کم وایي عام خلک وایي نو یو طرف ته اواز وکړي پنځلس منټه پاتې دي او پنځه منټه پس بل ورپسې بانک شروع کړي داسې مه کوئ په دې سوچ بانکیان دا سوچ مه کوئ چې زه د ټولو مخکې بانک وایم او خلک وایي هغه پلانکي بانک وایي ځان مه غرقوه هغه یو وجه ده که د وخت نه مخکې دې بانک وایي ټیک ده چې روژه خو به پې خلک بنده کړي لیکن ښځې وختي مونځ کوي نو په ښځو په بېټۍ مه مونځ وکړي نو ګناه دې وګټه ده او که د وخت نه پس دې بانک وایي نو زموږ خلک عموما چې بانک شروع شي نو دې پېشمنۍ بند کړي نو که د وخت نه پس دې وي نو په خلکو به روژه وخوري د بانک نه کوشش کوئ چې دوه څلور منټه مخکې روژه بندوي او ماښام کې بعضې خلک ډېر احتیاط کوي سخت کال خو مې نه دی اورېدلې خو پروس کال مې دا هم اورېدلې وو چې به یو کس یاراته چا شکایت کړی و وایي هغه چې مونځ وکړي د هغې نه پس روژه ماتوي هلکه دا ولې یاره وایي دا احتیاط کوم نو مونځ کې احتیاط نه کوي مونځ خو اهم دی که ټیم داخل نه دا مونځ نه بیا ولې وکړو د روژې نه خو د مونځ اهمیت زیات دی نو ښه مزېدار روژه ماته کړه او د هغې نه پس د ماښام مونځ وکړه د ماښام مونځ په اول وخت کې بهتر دی بهتره طریقه خدا ده چې روژه ماته کړه بیا مونځ وکړه او د مانځه نه پس بیا خپله ډوډۍ وخوره لیکن که ته مونځ یو پنځه شپږ منټه ورکوې چې دا موږ به شربت هم پکې وڅښو پکوړې مکوړې به هم پکې وخورو او د هغې نه پس به مونځ وکړي نو خیر دې ګنجایش پکې شته تراوی په احتیاط او په اطمینان کوئ هغې ملا پسې منډې مه وهئ چې هغې په شلو منټو کو په پنځلسو منټو کې خلاصوي او ما عالم په دې مجبوره کوه چې چا به زر زر تراوی کوه تراوی ګوره مونځ دی مونځ او الصلاة معراج المؤمن دا د الله تعالی سره د مسلمان معراج دی نو تراوی هغې عالم پسې کوئ چې په قلار قلارې کوي د زر زر تراوو د قلارې تراوو په منځ کې زیات نه زیات پنځلس منټه فرق پی یا شل منټه نو پنځلس شل منټه کې خپل مونځ ولې بربادوې نو کم جمعات کې تراوی زر زر کوي یو عالم نه پکې قومه کولی شي نه پکې جلسه کولی شي نه سجده کولی شي نو دې عالم پسې مه کوه تراوی بل جمعات ته ده بلکې د نه لري یا سعوذ لري نو کورې ځان له خیر دې کوه خو دا کلاشنکوف ملا پسې ونه کې قرار ته وباسي پلان کې داسې تراوی وکړي چې سسسه وډزېږي وایي لکه دا پس دا ډزېدل په کوم شریعت کې راغلی خو په قلار تراوی کوم ډزېدلو ملا پسې مه کوه او بیا چې راشي تراوی دې زر وکړئ نو څه کوې ملګري سره ناستې یو په دکان کې یا په حجره کې ګپې شپې لګې شیطان سړی خطا کوي کنه په قلار تراوی مونځې ښه په اطمینان او په قلار باندې کوې بل دا دي چې لومبی لس ورځو متعلق نبی کریم صلی الله علیه وسلم فرمایي چې رمضان اوله رحمت اول لس ورځې د خدای رحمت دی او د مینځ لس ورځې د مغفرت دی د مغفرت ورځې دی او اخیری لس ورځې د جهنم نه د اور نه د ازادۍ دور ورځې دی علما لیکي وایي په دې لومبو ورځو کې د الله د رحم سوالونه ډېر کوي خدایه په ما رحم وکړې خدایه په ما رحم وکړې او په دویمه عشره کې یا
یو لسمی نپس شلمی پوری کوشش کوی دا خدای نه دا بخن سوال غواړم یا الله ما بخی زما گناهونه معاف کی بلوم به لس کی بل خدای رحمت تبان نازل شي کی دمیان دا لس ورځ عبادت وکي نو خدای بری گناه معاف کی نو په اخر لسو کی بیا وایا خدای زما سر د جهنم دا اور نازل نو خدای بری جهنم دا اور نازل نبی کریم صلی الله علیه وسلم یوزل پدی محراب پدی زمینبر پدی لومبه پوله قدم کی خود بی آمین ی پدوی می قدم کی خود بی وی آمین ی پدری می قدم کی خود بی وی آمین صحابه ته تاسو کو ویسب دا آمین دی پسو ایمون خود ته دعا ونه ریدا ویجی پلومبه پوله می قدم کی خود وی جبرئیل علیہ السلام راغی وی چې سو ستانو والی کم مجلس کې او پتا سو درود شریف اونه وای نو خدای دې هلاک کینو آمین وی بابلا پوله چې مخفقه خوده نو جبرئیل علیہ السلام وی چې دا چا مور پلار دواله یو جم دی وی او دې دونه خدمتونه کې دا غی دا خدمت د وجدان جنت ته بودی دې خدای هلاک کی ما وی امین چې بابلا پوله مخفقه خوده نو بیا وی چې پچا د رمضان میاش راشي او دې دونه عبادت اون کی جدان په خدای وبخي دې دې خدای هلاک کی نو ما وی امین ورونو دونه عبادت په پدې میاش کی کوي چې جدان په خدای وبخي ګوره تو دون عبادتم اونک جدان پا خدای و بخه نونا جبریل گوند فرشته خیره کرده دا او حضور پاک گوند پیغمبر پی آمین ویلی دا نو غرک و تباه بشه دا سو خبر امیاز کرده زم تکنیم او رمضان مبارک میاشتا نو تحجد پکی لکوه او ختم پکی شروع که دا قرآن شریف خواه سار مازیگر دا قرآن شریف لکت ناوت کوه دا قرآن شریف ختم شروع که تسبیح لگیراوال ذکر پکی کوه او صلات تسبیح پکیو که صلات تسبیح طریقہ بتا سو تے یادم دا کہ تے مقرر انشاءاللہ دا تبوی ہم صلات تسبیح پکے ہو کے تشبیح پکے تحجد ہو کے او تلاوت پکے ہو کے ذکر درود شریف پکے وائیں او فضول گپ و شپ ہونا پکے زان ساتے او دروغ او غیبت پکے ما کہوے نبی علیہ السلام فرمائی کہ دروغ او غیبت روجہ ماتائی دروجے ثواب ختمی برکت ختمی دو کے رب العالمین در رمضان دا میاش پر من پا خیر او پا عافیت دے رکی کہ وہ مریض دیو چاہ دا آغی مردان دا علاقه نروسته دی دیر زیاد می پیولا خپش و غریب وجود بانده دانه رو خیجی او اگه دانه غتیگی او ناگانه اوچوی وڈو که پاک اخکارش دیر زیاد پریشانه دی دما خو بدیر زیاد لخپش او ملمه دی او استاس رو دعا دا پاره روسته دی او در رمضان مبارک میاشت دعا و تلک دی اخلاصو که یا اللہ تولا سروخ صحت ورکه اللہ تولا شفا ورکه اللهم اشفیه شفاء عاجلا لا شفاء الا شفاءك شفاء لا يغادر سقما وانت ارحم الراحمين الله تولى خپل خپل لال داروك تولى روح صحت ورکه يا الله چې څومره مریضان دي ټول شفاء ورکه خدای ټول مریضان کدي دي جمعات کې دي که په کورونه کې دي که زنانه دي که نارینه تولى شفاء ورکه خدای قرضدارانو او تنگ دستو خلکو رزق فراخه کې الله د دنیا او د آخر خیر او برکت هم نصیب کې د دنیا او د آخر د شرونو نه مو ساته او څومره چې دوستان د لرې ځای نه راغلي دي الله د زړه حاجتونه پوره کې مقاصد شرعیه پوره کې یې د فتنو آفاتو نه محفوظ ساته رب ذوالجلاله خدای د رمضان میاشت په مونږ ته عبادت تیره کې خدای د روجو د نیولو توفیق پکې راکې خدای روجې پکې راته آسان کې الله روجې راته پکې آسان کې خدای زمونږ بچی عالمان کې خدای زمونږ د عالمانو سره جوړه پیدا کې د عالمانو د دشمنی نه او الله د عالمانو د خیرو نه او د بددعای نه م الله په امن و امان کې وساتې ربنا ظلمنا انفسنا